بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تصحروا فإن في السحور بركة متفق عليه. زموږ د درس منوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. دا انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ څخه روایت ده. دی وایي چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي تصحروا پیشنمی کوي فإن في السحور برکة ځکه پیشنمی کې برکت وي. په نننی درس کې لومړی مسأله دا ده چې مسنون او سنت طریقه ده چې سحری مهال د پیشمنی په مهال باندې بنده مسلمان چې د روجي اراده د خامخا باید خوراک وکړي، څښاک وکړي، که هیڅ نه وي یو ګوټ اوبه ولې نه وي هغه دې وخوري. نبی صلی الله علیه وسلم په امر کړی دی تصحروا فإن فی السحور برکة، پیشمنی کوي، پیشنمی محال غذا خورئ ځکه دې کې برکت دی. حدیث متفق علیه دی. علماء کرام فرمایي برکت یې دا دی چې دې کې الله شفا اچولې ده. برکت یې دا دی چې په دې سره د روجي د اوږدې ورځې د تندې او د لوږې مقابله کېدی شي. حدیث واضحه په دې باندې دلالت کوي چې مسنونه طریقه ده چې خامخا باید پیشنمی کې یوه اندازه غذا اقلا اوبه وڅښلی شي. دوهمه مسئله هغه دا ده چې پیشنمی باید ناوخته وکړی شي، یعنی د اذان نه 2-3 دقیقې مخکې باید بند شي. او مسنونه طریقه یې دا ده چې روجه به بنده مسلمان د وخته ماتوي چې ټیم داخل شي، لیکن د سحری په باره کې یا د پیشنمی په باره کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم دقسې ارشاد فرمایلی دی چې زما امت به کامیابی او په خیر کې به وي چې کله دوی پیشنمی ناوخته کوي. لا یزال الناس بخیر معجل الفطر واخر السحور. تل به زما امت په پایده او په ګټه کې وي چې کله هم دوی افطار او روژه ماتی په داخل وخت کې په اول وخت باندې وکړي او پیشنمی ناوخته وکړي. په دې باره کې خلق د افراط او د تفرید نه کار اخلي. ځینې خلق د شپې غذا په سراپاڅېږي، غذا وخوري او بیا وده شي. تاوان یې دا دی چې د سهار جماعت او لمونځ ته نه فوت شي. ځینې خلق بیا هغه دا کمی کوي او زیاتې کوي چې وخت د پیشمنی ختم شوی وي او دا انسان لګیا دی په خوراک باندې ځان مصروف کړی دی، وخت داخل شوی دی د سهار او دی لا په خوراک باندې لګیا دی، دا خپله روژه پاسېدوي. البته دونه باید ووایو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا ارشاد فرمایلی دی چې اذان شروع شي او لوښی د په لاس کې وي د هغې نه خپل حاجت پوره کړه. د اوبو ګیلاس د په لاس کې نیولی دی او اذان په مناسب وخت باندې شروع شه، فورا روژه مه بندوه، دغه د اوبو ګیلاس تش کړه، مخې ته د تیار مړۍ پرته ده او اذان په مناسب وخت پیل شه، د دغه مړۍ نه ځان فارغه کړه او یو اندازه وخوره. نو دوهمه مسئله دا شوله چې سحری او پیشمنی باید د سهار اذان ته نږدې وي. درېمه مهمه خبره دا ده
لکه څنګه چې په افطار او روجمات کې خرما خوړل سنت دي، نو د سحور او پېشمنی په اقلم نبی صلی الله علیه وسلم فرمای نعمه سحور المؤمن التمر، بهترین غذا د پېشنمی مهال د مسلمان غذا چې ده هغه خرما ده. کجوره او خرما لکه څنګه چې افطار کې ثواب لري، همدارنګه د پېشنمی په مهال د هغې خوراک ثوابي دی. یو بل روایت راځي بیت لا تمر فيه جیاع اهله، هغه کور کې چې خرما نه وي دغه کور والا وږي دي، یعنی دې کې غذایت مکمل موجود ده. څلورمه مسئله هغه دا ده چې اذانونه په دوه قسمه دي، بلکې په درې قسمه دي. یو د وخت نه مخکې اذان کول چې سهار نوی داخل شوه، او ځینې شیخان او امیان او همدارنګې بې مسئوله مؤذنین هغوی د وخت د داخلېدو نه مخکې اذان کوي. د دوی په اذان باندې غذا خوراک مه بندوئ. او نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې با بلال رضی الله عنه د پېشمنی اول اذان کو او عبد الله ابن ام مکتوم دوهم اذان. نبی صلی الله علیه وسلم بداویل چې وکلوا واشربوا حتى يؤذن ابن ام مکتوم ان بلالا يؤذن بليل. بلال د شپې اذان کوي، هغه له اعتبار نشته، خوراک مه بندوي تر هغه پورې چې عبد الله ابن ام مکتوم اذان شروع کی نو بیا خوراک بند کړي. نو هغه مؤذنین چې د وخت نه مخکې اذان کوي، سهار نه دی داخل شوی او دوی اذانونه کوي، نو په هغه باندې د نشته ده روزه بندول په هغه باندې ضروری نه دي. دوهم هغه مؤذنین دي چې وخت داخل شوی ده، سبا را ختله ده او دوی اذانونه نه کوي، نو ما او تا خپل روزه بند کو او د هغوی د ډیله او تاخير له اعتبار نشته چې موږ د کلی مؤذن اذان نه دی کړی، نو موږ تر هغه به انتظار وباسو. نه موږ به خپل روزه بند کو، ځکه کې دې شي مؤذن سات ورانی یا بل عذر ورته وي، نو چې کله وخت داخل شو روزه به بندي. درېم قسم هغه اذان دی چې ډېر دقیق او په ټاکلي ټیم باندې کېدی شي، نو په داسې مؤذنینو باندې آفرین دی او د هغوی پابندي پکار ده چې کله هغوی اذان شروع کی په ټاکلي وخت باندې، نو بیا باید بنده مسلمان اکل او شرب، خوراک، څښاک وغیره مفطراتونه پرهیز وکړي. دا مسائل زموږ او ستاسو په زندگی کې بار بار راځي. کوم خپل روزه په نبوي سنتو برابر ونیسو، الله ته به قبول وي. او که په روزه کې مو د زړه د خوښې تصرفات وکړه او شرعي جانب په نظر کې ونیو، شاید ولږه تنده به وي خو ثوابونه به پکې نه وي. الله رب العالمین نه سوال دی چې الله د ټولو روزې قبول او منظورې وګرځي او په شرایطو او آداب او احکامو باندې دی الله عز وجل مسنون روزي د ټولو نصیب کاندي. امین یا رب العالمین.